السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. ننزد النبي درس را حاضر من نبي سبق ويو نبي درس بويو پرون من ما هذا تمرين او مشق کړو چې ما هذا کم کم ځای کې استعمالي څنګه به استعمالي دا مشقونه موږ کړو. اوس به موږ د من هذا باره کې وایو چې من هذا څه د پاره استعمالیږي. نو من چې کوم دی دا د جاندار د پاره استعمالیږي. ټیک شو، جاندار ذوی العقول لپاره. ما خو موږ ویلو چې جاندار بی جان غیر ذوی العقول چې کوم بی جان د پاره استعمالیږي، او من د جاندار یعنی چې کوم شي کیسا وي خو د عقل والا وي هغه د پاره من استعمالیږي. دلته اوس استعمال کړی دی من هذا، یہ کون ہے، یہ کون ہے من هذا دا سوک دے. بیا ته دا لاندې لیکلی دی هذا طبیب، یہ ڈاکٹر ہے، دا ڈاکٹر دے. او مخې ته د تصویر هم ورکړی دی، تصویر یعنی تصویر ورکړی دی، او دا ڈاکٹر دغه دی تصویر دی. نو هذا طبیب. بے چې کوم دی دویم نمبر باندې څه دی، بے لیکلی من هذا، یہ کون ہے، دا سوک دے. بے ویلی بکر وئی هذا طالب، یہ طالب علم ہے، دا طالب علم دی. هذا طالب، یہ سٹوڈنٹ ہے، دا سٹوڈنٹ دے. ٹھیک شو. بے چې کوم دی زید تپوس کئی من هذا، یہ کون ہے، دا سوک دے. بے بکر جواب ور کئی هذا ولد، یہ لڑکا ہے، ولد بچہ یا لڑکا، ولد لڑکا الگ تہم وئی او معشوم تہم وئی، ولد ہر یو بچی تا ولد وئی. ٹھیک شو. بے زید تپوس کی احاذا ولدن، کیا یہ واقعی بچہ ہے، کیا یہ واقعی لڑکا ہے، آیا دا رشتے الگ تے، دا رشتے الگ تے، دا اس جنائے دخا لاندی جیل الگ تے سڑے دے پورا. مخکې موږ ویلی وو که نه چې هذا ولدن، یہ لڑکا ہے، دا الگ تے. نو بے لاندې یو غټ سړی دی او هغه ته چې کوم دی زید د هغه باره کې تپوس کوي کیا یہ لڑکا ہے، هذا ولدن، آیا دا هم الگ تے. نو بے بکر جواب ورکوي لا، نہیں، دا الگ نه دی، بچے ماشوم نه دی، هذا رجل، یہ آدمی ہے، دا سړی دی، بڑا آدمی ہے. رجل غټ سړی ته وایي، ماشوم او هلک ته نه وایي. ټیک شو. غټ سړی، غټ سړی ته څه وایي، رجل وایي. بس دومره کافی دی. نور به انشاءالله پورا روان درس کې وایو. بله ویډیو کې به تاسو نوی درس ګوره. زما چې کوم دا چینل دی دا ما دې مقصد دپاره جوړ کړی دی چې تاسو عربی زده کړئ، عربی باندې ځان پوه کړئ، تاکي د دې عربی په ذریعه باندې تاسو قرآن باندې پوه شئ، حدیثونه حل کړئ، نور چې کوم د علومو کتابونه دي او د عربي کتابونه دي چې هغه حل کړئ. باهر ممالک کې تاسو ته د عربي په کار راځي، او ډېر سیزونه کې چې کوم دی عربي په کار راځي، دا به تاسو ته ډېره فایده درکوي. خو تاسو زما چې کوم درسونه دي، سبقونه دي، دا باقاعده اورئ، لیکئ او یادوئ، او زما چې کوم چینل دی دا سبسکرایب کړئ. لاندې یو بټن ورکړی کنه، زه به تاسو ته به بله ویډیو کې وښیم. دغه چینل چې کولو شي لاندې لیکلی سبسکرایب، اسره شان د یوټیوب چې کوم دی بټن دا هغه به وښی، هغې سره به بل یو بل راشي، ګنټي شان نشانی کنه، جرس، جرس شان نشانی، هغه به وښی. چې هغه کله وښی نو تاسو ته به زما هر یوه نوې ویډیو، نوی درس هغه به تاسو ته روزانه راځي په نوټیفیکیشن کې، یا بعضو کې انبوکس لیکل انبوکس کې به راځي، نو هغه به تاسو ګورئ. ٹھیک شو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.